د ټولو درنو لیدونکو ته ورسیږي. په هیله د دې چې ټول په صحت روغ رمټ شي، رحیم ځای ستاسو ورور بیا ستاسو په درانه حضور کې دی. دوستانو، نن بیا هم د روژې مبارکه میاشت مبارکې ورځې دي، او په دغه ورځو کې خپل د غریب لس تر څنګ یم. نن دې کورنۍ ته راغلی یم چې په دغه خیمه کې ژوند کوي. ژوند یې د ناخوالو ډک دی. د خیمې څخه هر څه تاسو ته څرګندېږي چې د دوی ژوند څومره سخت دی. نن به تاسو به دوستانو د قدرمنې ترور خبرې اوري چې تاسو ته وینا څه لري. خپله یو سیاسر یې ده په همدې سم کې خپلو ګلالیو کوچنیانو ته یو مړې روزي راپیدا کړې. راځئ د ناخوالو د ژوند د درد کیسه یې واورئ. قدرمنې ترور یې خپل وینا وشي. غریبی عاجزی ما زیاد از خودم میرم که خانه مردم جاروی شانه میکنم خوب بده شانه میکنم اینجا زرکای خود نانا امیده خدا که شما خوبی کنه که ما کام خوبی رو میکنه اینی رکتی ما بکنه که ما هیچ چیز خدا هم نداره و میر چیز ایران سنده روزی مبارک هیچ چیزی هم نداره این ری زرکا ایت می آی برات می آی چیز نداره نک مکتب خاندان رو میتنه نک سبق خاندان رو میتنه مدرسه رو پیسیش میتنه مکتب میتنه ما هیچ چیز خدا هم کده نمیتنه کی بایش رو پیغب کنه او هیچ چیز خدا هم نداره ملی خدا داره ملی چیز او خدا که شما خوبی کنه زیاد زیاد خوبی خدا رو کنه که تو من میم رستا میکنه دوستانو تاسو د قدرمنې ترور غږ واورېده، خپل پیغام یې له تاسو سره شریک کړ. دوی باندې اوسمهال ډېر دردونه ناخوالې راغلي دي، او موږ ته په کار ده چې په داسې وخت کې تر څنګ ودرېږو او له دغه دردونه یې خلاص کړو. نو دوستانو، د خپرونې په دې برخه کې ورته مرسته ورکوو. مرسته هم زمونږ باغیرته ورور، یو ورور دی چې د نوم اخیستو یې ډډه کړې د لندن څخه. همیشه مرسته کوي د غریب سره، چې دا ځل یې 40,000 افغانۍ د څلورو غریبو کورنیو لپاره رسولې، چې دا لومړنۍ کورنۍ ده، هرې کورنۍ ته 10,000 افغانۍ. دوستانو، چې دا البته په بخښنې سره چې دا هم دوستانو دوهمه کورنۍ ده. لومړۍ کورنۍ موږ له تاسو سره شریک کړې ده، نو دوهمه کورنۍ ده چې 10,000 افغانۍ د دې کورنۍ هم دي. باقي مانده دوه نورې کورنۍ هم پاتې دي. 1,000 افغانۍ، 2,000، 3,000، 4,000، 5,000، 6,000، 7,000، 8,000، 9,000 او دا هم لس. دا وخت دی پای کې مو بیا هم که پیغام وینا غوښتنه وي کومه باش. خدا عمر بوته، خدای پاک آباد داشته باشته، نو که ما کومک میکنه د جوانی تان برکت شو. خدای پاک شما رو بده که غریبا کومک کنه، مرسته کنه. نو دا باش عمر بوته. تاسو هم مننه کوم. لیدونکو، راځئ د غریب سره مرسته وکړو. روژه مبارکه میاشت ده، له دغه درد دغه فخر اخلاص کړو. دوستانو، دغه کورنۍ ته هم تاسو البته ولیدله چې درد او فخر ډېر و. د زما د بغیرت ورور مرسته ورسېدله. دوه نورې غریبې کورنۍ هم پاتې چې هغې ته هم زور له تاسو سره شریکوو. که څوک مرسته کوي نو زموږ د ټولنې شمېره مه هېروئ چې د سکرین په پرده یې تاسو وسپورئ. په دغه شمېره اړیکه ونیسئ، د غریب لاسنیوی وکړئ. د روژې میاشت ده، راځئ خپل زکات او صدقه په خپل غریب ووېشئ. او ویډیو د خپلو ملګرو سره شریک کړئ. نور هم په لوی بخښنه خدای سپارم.